ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بالسرعة إن الشديد من يملك نفسه عند الغضب أو كما قال. رب العالمین دنیا کے انسان تا یو صفت ورکړي چې هغه ته په عربی کې غضب وایي او موږ ته پښتو کې غصه وایو. هر انسان غصه کیږي، که ښځه هغې له هم غصه ورځي او که سړي هغه له هم غصه ورځي، مالدار هم غصه کیږي، غریب هم غصه کیږي، ماشوم هم غصه کیږي، بوډا. نو غصه د انسان خپل فطري او طبعي صفت دی چې انسان پیدا شي الله پکې دا غصه پیدا کړي. پوټینی ماشومي او چې سړی یې چیړي نو هغه په ژړا شي د غصې د وجې نه، یا هغه ماشوم انسان ته لاس واچوي د غصې د وجې نه، چا کې زیاته او چا کې کمه. غصه په حقیقت کې د الله پاک د طرف نه د انسان د پاره یو ښه صفت دی، ولې که دا غصه په انسان کې نه بې غیرته وي بیا به خلک د خلکو نه مال وړي دله به غصه نه ورځي، خلق به د خلقو نه ښځه بوځي دله به غصه نه ورځي، خلق به د خلقو نه خور او لور بوځي دله به غصه نه ورځي، دوی به چپ چاپي. نو چې څوک د چا نه مال بوځي، ښځه ته بوځي، لور ته بوځي، بچې ته بوځي، ځمکه او کور او جایداد ته نیسي او دی غصه کېږي نه چپې، دې ته څه وایي؟ بې غیرته ورته. نو غصه د انسان د پاره د غیرت نښه ده. الله انسان کې دې د پاره دا غصه پیدا کړې ده، دا د ښه صفت دی چې د مال باندې څوک حمله کوي دې به ورته غصه شي، ناسړی به یې نه وړي. که د په عزت او د په خور او لور څوک حمله کوي دې به غصه شي، نو د عزت ته محفوظ شي. که د په نفس او د په جماعت او د په مدرسه او د په عزت او د په پیغمبر او د په خدای څوک حمله کوي دې به غصه شي، نو هغه عزت په محفوظ شي. نو غصه د الله نعمت ته ګوره، د الله رحم دی او په انسان کې د الله یو ښکلي صفت دی چې انسان کې غیرت پیدا کوي. که دا پکې نه نو انسان کې غیرت بني بیا بې غیرته بني. ورونو هر یو شی د خپل اندازې پورې استعمالول پکار دی. غصه به دونه استعمالی چې څونه د هغې خپل اندازه هر شي یوازې غصه نه. ګوره اوبه څومره د فایدې شی دی چې سړی تږي شي اوبه څښي، خو یو اندازه ده، که د اندازې نه زیاتې اوبه وڅښي هم له نقصان دی. ډوډۍ باندې د انسان ژوند تېرېږي خو د اندازې برابر، که د اندازې نه زیاته ډوډۍ وخوري هغه له مصیبت جوړېږي. ډاکټر یو سړي ته وایي ګولی وخوره، یو ګولی سهار، یو غرمه او یو ماښام، 3 ګولۍ به شواروس کې خوري او د 10 ورځو مې له 20 ګولۍ درکړې. اوس دا سړی راشه دا 10 په یو ځای وخوره، څه به یو خورې دروازې 3 دروازې 10 ورځې کې 10 ګولۍ دي، یو ځل یې وخوره چې بیماري په وړاندې جوړه شي. نو چې 10 یو ځل خېټې ته ور واچوي څه د خیال دې جوړ به شي که ځای ته به ورسي، فاساد به قبر ته رسېدلي. یا ډاکټر ورته وایي لکه یو سار یو غرمه یو ماښام، نو که دوی 2 کي نقصان، که شپږ خوري نو ډاکټر ورته ویلي چې شپږ، نو که د شپږو په ځای 12 کي نو ځای ته ورسوي. کومه اندازه چې انسان ته یو ډاکټر خولي د دارو هغې نه زیات به نه خوري، کومه ډوډۍ چې ستا د فیدې وي د هغې نه زیاته به نه خوري،
کمی اوبه چې ستا د فیدې د هغې نه زیاتې به نه څکې که زیات استعمال دې وکړه د فیدې په ځای نقصان به درکړي دقه رنګې وروڼو غصه هم ده غصه چې څومره د فیدې وي هغه مره به کې د فیدې نه زیاته به نه کې چې زه وي غصه کوه چې نیمه کوه چې څومره غصه فیده رسوي دومره کوه د دې نه زیاته مه کوه الله دې مونږ کې د حضور پاک مبارک اخلاق پیدا کړي نبی علیہ السلام مبارک په دوو ځایونو کې غصه کړې دې نه زیاتې نه ده کړې یو چې کوم ځای به د شریعت خلاف څه خبره واورېدله د شریعت حتک به راغی نو په هغې به یې غصه کوله د الله یا د کتاب یا د شریعت متعلق په دې به غصه کېده او یو دویم ځای به داسې و چې چا به د حد نه زیات عبادت کې کوشش شروع کو څونه عبادت کو د به نظر دین هم ډېر کوم په هغې به هم نبي علیه السلام غصه کېده یو موقع کې حضور پاک مبارک د کوره بارو ته درې صحابه کرام راغلل د بیبیانو نه تپوس وکړه چې نبي علیه السلام څونه عبادت کوي بیبیانو ورته وی د شپې خوب هم کوي او عبادت هم کوي او بیبیانو لم هغه خپل حق پوره کوي او کله نم پوره کوي او روجیم نیسي او کله روجم نه نیسي کوجی وي هغې صحابو په زړه کې سوچ وکړو چې دا خو د نبي علیه السلام عبادت جوړ لږ دی نو هغه یو وایي که پیغمبر علیه السلام عبادت لږ کوي نو هغه ته خو الله مخکې وروسته هر څه بخلي دي مونږ به ډېر کوو نو هغه یو کس وایي وی زه خو باډو ښځو ته ځان نه نږدې کوم واده نه کوم د سر نه بلکل زما خدا فیصله شو ابل صحابي وی زه به ټوله شپه عبادت کوم خوب به نه کوم ابل صحابي وی زه به ټول عمر روجي نیسم کوجه به نه کوم نبی علیہ السلام مبارک چې کور ته راغی بیبیانو ورته وی جمعات ته راغی صحابه ناستو وی تاسو دا خبره کړې ده وی او صاحب وی زما د قسمي په هغې حضور پاک مبارک غصه شو وی زما د قسمي چې د الله په ذات او په صفت ستاسو نه زما زیات علم دی هر څه زه ښه پېژنم او ستاسو نه د ستاسو په نسبت زه د الله نه زیات یریږم بیا هم زه کله روژه نیسم او کله نه نیسم هم عبادت کوم د شپې هم خوب کوم هم کله بیبیانو ته راځم او کله نه راځم وی داسې به نه کوئ دا تاسو چې څه ویلي دي ستا د وجود په تاسو حق دی نو خوب به هم ورکې ستا د ښځې په تا حق دی د هغې حق به هم پوره کې ستا د وجود په تا حق دی نو همیشه روجې به نه نیسي کله به کوجه هم نیسي کوجه به هم کې صحابه په دې پوه کړل نو په دې به نبي علیه السلام غصه کېده چې څوک داسې کار وکړي ټول عمر روجې نیسي او د شپې خوب هم نه کې او واده هم نه کې نسل مسلمان به د کمې راځي او چې ته دا کې یو لس ورځې به دا قسم عبادت وکړې او چې خوب نه کې بې خوبه بې روژه وجود به کمزوري شي د ټول عمر عبادت به درنه پاتې شي نو د حضور پاک مبارک دغې خبرې ته نظر و نو په دې به خفه کېده چې څومره عبادت زه درته وښیم دومره کوې دې نه زیات څه نه کوې نفس د حق ورکوه بچو له ورکوه میلمه له ورکوه سترګو له ورکوه د سترګو د باندې حق د خوب ورکوه دویم چې به کوم ځای کې د شریعت خلاف خبره ولیدله په هغې به ډېر سخت غصه کېده ذاتي انتقام به چرته هم نه اخېسته یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه تورات یو نسخه راوړه او هغه یې لوستله هغه کتاب ته تورات ته کتل او حضور پاک مبارک دا مخ سور کېده د غصې نه چې عمر فاروق رضی الله عنه برو قتل د نبی علیہ السلام دا مخ مبارک د غصې نه سور شوی بس پوه شو چې دا ما څه وکړل رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا ورسولا عمر غوندې د هیبت او د بهادرۍ انسان په دې کونډو پرېوته الله رب منم نبی علیہ السلام د الله رسول منم اسلام دین منم صاحب غلطي وی ته تورات نسخه دې ولې راوړې ده ته په قرآن کې شکي څه ما چې کوم دین راوړی په هغې کې د شک دی څه وی نه صاحب زما توبه ده بیا به نه کوم دې تورات کې خو د دې خلکو یهودیانو تحریف کړی دی وی ته که خپل قرآن یهود یو څه هغې ګوري نه نو ټول تورات ګوري دې کې تحریف دی قرآن د هغې نه وروستو راغلی دا ناسخ دی تورات منسوخ شوی دی اوس به ته دې وخت کې په قرآن عمل کې په تورات به نه کې او زما د قسم په الله کې دا تورات په کوم پیغمبر نازل دی چې موسی علیه السلام دی که هغه جم دی هغه به هم په ما په دې قرآن ایمان راوړی وی په دې نبي اسلام غصه شو ولې ځکه تورات د الله کتاب دی خو یهودیانو ګډوډ کړی دی څه خبرې پکې د ځانه ورمنډلې دي تحریف ورته وایي
څه د الله حکمونه ترې ایستي دي نو چې څوک دا ونه وایي چې دا د الله رښتونی ټول کتاب دی په دې څوک عمل شروع نه کړي دې کې خو یهودیانو دا نه ډېرې خبرې لیکلي دي نو په دې دو څیزونو به رسول الله مبارک غوسه کېده ذاتي خبرو باندې هېڅ قسمه غوسه نه ده کړې یو صحابي یو ځل راغی نوي مسلمان و نوی نبی علیہ السلام ته کېناست بلکې لا بس تقریبا مسلمانېده مسلمان شوی نو دې نه پس مسلمانېږي وی د الله رسول ایمان ته مې زړه کېږي او بلکې ایمان ته ورنږدې شوی یم خو ما له پکې د یو څیز اجازت راکړه وی څه وی د زنا دې نه نشم صبرولی د زنا اجازت راکړه اوس که بل سړی دی د نبی علیہ السلام مبارک په ځای نو سخته غصه به ورته راغلې وه چې ښه زنا غوندې ګنده څیز او بیا زما نه اجازت غواړې زه خو چې اجازت زه د دې درکولی شم تصور هم نشي کېدی او بیا په اسلام کې ایمان هم راوړی او دا هم غواړې غصه یې ونه کړه ورته حضور پاک مبارک په ډېر عجیبه اندازې پوه کړ مونږ هم بعضې وخت څوک تپوس وکړي انسان یو مونږ له غصه راشي غصه نه راپکار په طریقه خبره وکړه حضور پاک مبارک ورته عجیبه خبره وکړه وی ښه د زنا اجازت غواړې وی او وی دا مور له خوښی چې ستا مور سره څوک دا عمل وکړي وی مور او پلار مې درنه قربان چرې به زه خپلې مور له دا عمل خوښ نه کم او نه به بل انسان مور له خوښ شي وی خور له خوښی چې ستا خور سره څوک دا عمل وکړي وی قربان شم ده نه نه به زه خپلې خور له دا عمل خوښ کم نه به بل انسان خپلې خور له خوښ کړي وی لور له خوښی وی درنه قربان وی نه به زه لور له خوښ کم او نه به بل انسان خپلې لور له خوښ کړي حضور پاک مبارک ورته وفایي چې ته دا عمل کې چا سره به کې د بل مور سره یا د بل خور سره یا د بل لور سره همدغه خبرې دي که نه نو ته خو پخپله وایې چې نه به زه خوښ کم او نه بل څوک خوښ کړي بس سړی غلی شو چې کوم عمل ته خپلې خور له نه خوښی د بل خور له یې ولې خوښی کوم عمل ته خپلې لور له نه خوښی د بل لور له یې ولې خوښی کوم عمل ته خپلې مور له نه خوښی د بل مور له یې ولې خوښی کوم عمل خپلې ترور له نه خوښی د بل هغې له یې ولې خوښی بس یې سر ښکته کړ نبی علیہ السلام مبارک ورته په سینه لاس کېښود په دې زړه وی اللهم طهر قلبه یا الله اړه وله پاک کړې سړي ایمان راوړه مسلمان شو چې مسلمان شو قسم دی هغه وایي وی د حضور پاک د دغه وینا او چې لاس مبارک یې راله په دې زړه کېښوده د دې نه پس مې ښځو طرف ته میلان مکمل ختم شو پردی خو څه کوي چې خپلو ښځو ته زما میلان ختم شو بس ټول نظر الله ذوالجلال ته او په مخ د ځمکه چې کم شی مې ډېر بدي شي هغه دغه بدپلیتي او بدعملي شوه دې نه پس اوس که نبي علیه السلام ورته غوسه کړې څپېړه یې ورکړې وي چې داسې تپوس کې ممکن نه چې هغه تللی ایمان نه هم تللی وي لیکن غوسه یې ونه کړه په طریقه یې پوه کړه هغه د ایمان سبب وګرځېده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمونږ امام یو سړي وله راغی ګوره څومره سخته خبره سړی حیران شي وی صاحب یو خبرې له راغلی وی ستا پلار مړ دی او مور د کونډه ده ما ته یې را په نکاح کړه داسې به څوک چاته ووایي او بیا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه غوندې شخصیت ته چې موږ د چا په مذهب یو وی پلار دې مړ دی او مور د کونډه ده دا ما ته را په نکاح کړه که بل سړی نو کوتک به ورته نیکلو شي ودرېږه چې اوس دې برابر کړم ته ما د مور متعلق دومره سپکه خبره کوې تا له حیا هم نه راځي چې ما ته مخ په مخ دا خبره کوې امام صاحب څونه هوښیار سړی او ورته وایي وی چونکې دا خو زما د مور معامله ده بوډۍ ده نو زه خو هغه په خپل اختیار تاله نشم درکولی تپوس پتې وکړم نو که خوښه وه تا سره نکاح زه په نکاح کړم او که نه وه خوښه نو زما مور ده زه خو پې زور نشم کولی سړي به ډېره ښه ده تپوس دې وکړه دی د هغه سپکاوی کو چې څه منځلار دا سړی روان شو او لږ منځلار درز یې خپل را پرېوت دا سټ یې مات شو مړ شو چې مړ شو امام صاحب ته طالبان رالل وی صاحب وی ستا د مور سپکاوی یو کو تا صبر وکړو نو سړی یو و مړی ستا د صبر ووه اوس که امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سپکاوی یې وکړه غصه وکړه دې سړي ته کړې وی الله وایي بس خپل بدل دې واغېست ما زه څه کوم ما ته اوس پرېښه نه ښودل او تا ته سپکه او تا ته خپل بدل واغېست امام صاحب ورته سپکه ونه وي چپ پاتې شو الله ته یې پرېښود الله ته د هغې نه مضبوط بدل واغېسته پاسا ته خیرت ته ورسو او همداسې ده ګورې نبي علیه السلام فرمایي که څوک درته تکلیف در رسوي څوک در سره زیاتې کوي ظلم کوي ته مه کوه الله ته وسپاره که ته څپېړه ورکړې ستا معمولي څپېړه ده او چې تا څپېړه ورنه که الله ته دې پرېښوده الله غټه څپېړه ده هغې ته پرېږده چې الله ته له مضبوطه څپېړه وباسي نو خلک څه کوو هغه معمولي سترګې ور وځبئ نو مونږ کنځل وکړو
کاغه یو کنځلو کې مونږ لس کوو، کاغه معمولی غوندې لاس روچت کې مونږ تماچې ته ګوتې کوو، او کاغه تماچې ته ګوتې کړو نو مونږ کلاشنکوف پسې منډه کړو، ټول قوم ورسره برباد. دا د شریعت اصول نه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي پهلوان څوک دی؟ الشدید لیس بالسرعه. پهلوان دې ته نه وایي چې یو بل لا پردی، مونږ خلک خو دې ته پهلوان وایي چې یو چت یو بل رو پردی پسې نه وله کېني، دا پهلوان نه دی. شدید پهلوان څوک دی؟ هغه څوک دی یملک نفسه عند الغضب، چې دله غصه راشي او دې خپله غصه قابو کړي. انسان مه قابو کوه، غصه درشي او غصه دې قابو کړه، دې ته پهلوان وایي. مونږ نن دغې ته پهلوان نه وایو، مونږ دې ته پهلوان چې سړی چت کو روبر او پسینه وله کېده او د مور او د خور کندلې په لکې ته خېجه وه، غصه قابو کول دې ته پهلواني ویل کېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې مکرمې نه هجرت کو، عجیبه منظر و، ځکه سړی چې خپل وطن پرېږدي او قوم یې وباسي چې ځه وځه، او د پلار نیکه د وطن نه وباسي، د خپل کور نه وباسي او د خپل علاقې نه وباسي، دا ډېر ګران کار دی. نو چې کله مدینې منورې ته هجرت کو، وطن یې پرېښوده، وړلې یې رالل چې راشه بیت الله ته لږ وردن نشه، پته نشته چې بیا به زه بیت الله ته راشم او خبران نشم. نو د بیت الله چابي د یو سړي سره وه، عثمان ابن طلحه د هغه نوم عثمان حجبي ورته وایي، د بیت الله چابی والا. هغه له راغی نو اتفاقا هغه د بیت الله د دروازې خوا کې ولاړو. نبي علیه السلام ډېر په عاجزۍ ورته ویلي خوا شاته ودرېد عثمان، وی دا دروازه راته لکه کوله وکړه چې د بیت الله کې دننه یو دوه رکعته مونځ وکړو. هېڅ پته مې لګي چې بیا به ما ته بیت الله د راتلو موقع مې نصیب شو که به نه، هېڅ پته نه لګي چې دې ته بیا زه راشم او که نه. دا چابي راکړه، زه به وروخېږم دروازې ته او دا دروازه به کوله وکړم، یو دوه رکعته مونځ وکړم. عثمان ورته څه وایي او ورته غصه شو، وی نه چابي نه درکوم، هغو کافر وکړه، چابي نه درکوم. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي، وی ګوره عثمانه ته یو ځای کې اوس ولاړې چابي در سره ده، زه دې خوا ولاړی. وی ګورې مه کوه، یو ورځ به داسې الله راولي چې دا چابي به ما سره او ستا په ځای به زه ولاړ یم او ته به زما په ځای ولاړی. او ورته غصه شو هغه عثمان، وی دا څه شوی؟ په خپل وطن کې دې ځای نشته، دا خبرې کوي او تا لا داسې موقع راتلل، ټول عرب دې مخالف دي او دا دې ډېر ستغې سپورې نبي علیه السلام ته وایي. حضور پاک مبارک هېڅ قسمه غږ ونه کړ، صرف دومره و چې سترګو کې اوښکې وګرځې او روان شو. سخته خبره ده چې کله الله مکه مکرمه فتح کړه، ګوره راغې په اتم د هجرې د 100,000 لښکر سره نبي کریم صلی الله علیه وسلم او مکه مکرمه فتح شوه. نو حضور پاک مبارک تاسو اندازه ولګوئ چې یو سړی څوک د وطن نه وباسي، د کور نه وباسي، او بیا داسې صحابه هم پکې وو چې د هغې ښځې دلته پاتې شوې، د چا لونه پاتې شوې، د چا زامن پاتې شو، کورونه چې خلق ونیول، او دومره سختۍ لکه د حضرت بلال او د صحابو سختۍ تاسو اورېدلي چې څومره سختۍ ورسره شوي دي، او دا خلک بیا راشي هغه خپل وطن ونیسي، دشمن سره به څه کوي؟ سرمن به ترې وباسي که نه؟ وایي به چې او الله ماله بیا خپل وطن راکړه، ورېږه خپل دشمن سره به ګورم، تا زه له کوره ایستو اوس ته وباسم، تا زه والې ته کولم په شګو به دې راښکم، اوس به تا نه هغه بدل اخلم، تا زما لاسونو خپو کې پړې اچول او وهلم برې، اوس به در سره ګورم، هغې سړي په ما د ډنډو غزار کړی او ده سره به ګورم، هغې سړي زما پلار وجلی دی نو بدل اخلم، هغه سړي مې ورور وجلی دی نو بدل اخلم. تر دې حده پورې چې د مکې مکرمې څومره ښځې وې خاوندانو بچو ته یې وتښتی کورونو نه، ځې او یا په کور کې پټ شي او یا وتښتی، ورې مسلمانان رالل او خپل انتقام به خامخا اخلي بدل باندې. د حضرت حمزه رضی الله عنه بدل له څه وایي چې څه به کېږي، او د مکې ښځو وې نن به زمونږ عزت لوټ کېږي، هغې خو د مسلمان نه نو خبر چې مسلمان کم حیثیت لري، وی نن به زمونږ دشمن راځي او مکه به قبضه کوي، خاوندانو ته یې زمونږ عزتونه به نن لوټي، نن به ستاسو د میندو عزت لوټي، نن به ستاسو د خویندو عزت لوټي. حضور پاک مبارک له الله عجیبه خوی اخلاق ورکړی، اعلان یې د هغه ځای نه وکړ، ابو سفیان ورغی د مکې سردار و، د مکې سردار، او په لاره کې د نبي علیه السلام سره میلاو شو، او چې څنګه میلاو شو له ایمان یې نه وراوړی. حضور پاک مبارک ته حضرت عباس رضی الله عنه وی د الله رسوله ابو سفیان د مکې د کافرو سردار دی، تا له خوا راغلی دی، معافي غواړي لږ عزت وله ورکړه.
عزت دا دی چې نن چا توره راوانه غشته د مسلمان په مقابله کې هغه ته امن دی اگر که زمونږ د سر دشمن ولیني غږ به ورته نه کوي که د چا د پلار قاتل دی او که د زوی قاتل دی او که د رور قاتل دی که چا چا نه کور اغشتی دی او که چا چا نه ځمکه اغشتې ده ټول ما وی صاحب لږ وله نورم ورکړه وی ښه چې چا ځان ته پسې دروازه بنده کړه او په کور کې بند پاتې شو هغه هم امن وی صاحب لږ نورم ورکړه وی ښه چې څوک راغی او د بیت الله جومات کې کېناست هغه هم امن وی صاحب لږ نورم ورکړه وی ښه که د ابو سفیان ډېرې ته څوک ورغی هغه هم په امن کافر دشمن یې دی د کافر ابو سفیان چې دشمن یې د هغه ډېرې ته کور ته څوک ورغی هغه هم په امن اعلان یې وکړو که کم د سره پوتیره جنګ کوي نو هغې سره وکړي باقي پرېږدی نبی علیہ السلام چې را روان و ابو سفیان هم ورسره نو سعد ابن عباده رضی الله عنه سره یو جنډه وغټه نو چې ابو سفیان یې ولیده دی خو په ټولو جنګونو کې د کافرانو مشر و که نه نو سعد ابن عباده یو اشاره وله ورکړه چې ورېږه یو کس پې وکړم وی الیوم یوم الملحمه ابو سفیان نن د غوښو د پرې کېدو ورځ ده ابو سفیان راغی نبي هم ته یې ګیده وکړه وی د الله رسوله چې دا نن ورځ خو مې نه وي لیدې ولې وی سعد ابن عباده ما ته دا پیغور راکړه چې نن یوم الملحمه د غوښو د پرې کېدو ورځ ده نبی علیہ السلام څه وی وی نه سعد ابن عباده غلطه دی وی الیوم یوم المرحمه نن د رحم ورځ ده یوم الملحمه نه دی چې غوښې به پرې کوو یوم المرحمه د رحم ورځ ده رحم به کوو چې مکې مکرمې ته څنګه راغی نبی علیہ السلام مبارک بوتان یې مات کړل د مطاف نه ګیر چاپېره او صحابو ته بس خپل عبادت شروع کړی څوک طواف کوي صحابه هم ډېره موده پس بیت الله ته رالل څوک لګیا دي بیت الله ښکلی څوک په مانځه ولاړ دي الله ته جاړي عجیبه منظر دی چې وخت تېر شو ښځې هغه خپلو خاوندانو ته کوم سړي چې لا نه دي خبر د دې اعلان د نبي علیه السلام نه چې هغې د بخښنې عام اعلان د معافی کړی دی نو ښځې ورته وایي چې سړو مسلمانان جوړ رانل خبره دروغ وخته څه ولې نو مونږ په کور خو څوک راونه ختل هر چا وی چې زمونږ په کور به نن راخېږي مال به موړي او زمونږ عزت به م لوټ کوي او زمونږ خلک به م وجني مسلمانان جوړ رانلل سړو ورته وایي چې واقعي نه څه کش کلپ شته ځکه لوی لښکر چې راځي په یو کلي حمله کوي خو ډېر بېشر شوري کش کلپ نشته نو ښځې هغه خپلو خاوندانو بچو ته وایي داسې وکړئ بهر وځئ وګورئ حالات خو معلوم کې چې سړي بهر ووتل او منظر ته وکتل نو یو صحابي په مونځ ولاړ دی بل طواف کوي بل دا بیت الله غلاف پورې خطر الله ته جاړي بل هلته دعا کوي الله ته جاړي حیران شو خلک چې دا کوم حالت دی وی نه نبي علیه السلام د عام معافی اعلان کړی دی د رحم اعلان یې کړی دی دړادړ هغه کافر د مسلمانانو د سرونو دشمنان راتلل او د نبي علیه السلام سره بیعت وکړو مسلمانېده ټوله مکه خدای مسلمانه کړه که حضور پاک مبارک د غصې نه کار اخیستی وي او یې د تورې په چلوی وجنې داسې به شوي وو نو بیا راغې نبي علیه السلام یې د بیت الله د چابي چې چا سره د هغه تاواز کې هغه عثمان ابن طلحه والا راوسته ادې لا مسلمان شوی نو لا کافر و چې راغې وی عثمان چابي راکړه چابي ورکړه وی عثمان یاد یې خبره دې یاده ده چې زما هجرت کو دلته ولاړو یاد لرې ده چې تا ته مې چابي راکړه تا نه راکوله او بیا مې راته ووایي چې الله به یو ورځ راولي زه به ستا په ځای ودرېږم چابي به ما سره وي او ته به زما په ځای ولاړې یاد دي دي وی او بالکل د الله رسوله یاد مې دي نن چابي ما سره ستا په ځای ولاړې او نن ته ما په ځای ولاړې تا سره چابي نشته ودرېږه دلته خوځه ما حضور پاک مبارک دروازه د بیت الله کولو کړه ورننوت او ښه عبادت یې پکې وکړه 2 رکعته مونځ یې وکړو دعاګانې پکې وغوښتې او چې واپس د بیت الله نه راووته نو د مکې مکرمې د قبایلو د سرداران مشران ټول ورته مخې ته ولاړ دي هر یو په دې تمه چې د چابي ماله راځي او د بیت الله د دې کولاولو د بندولو د اختیار زما شي یو هم ورته ولاړ دی بل هم ورته ولاړ دی بل هم ولاړ دی لوی لوی صحابه کرام ورته مخې مخې ته تېرېږي غږ خو څوک کولی نه شي خو هر یو په دې تمه دی یاره که چابي ماله راکړه که ماله راکړه لکه دا لوی عزت دی چې چا سره د بیت الله چابیانې الله قرآن شریف کې فرمایي که نه ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها چې څنګه راتلو شو نبي علیه السلام وی عثمان څه شو او ولاړو وی ها دا چابي دی والی هم اقا کافر له چابي ورکړه وی عثمان دا ستا امانت دی دا سواله او تر قیامته پورې به ستا پشت تر پشت دا چابي تاسو سره چلېږي څوک به نه رانهدي هغه سترګو کې اوښکې وګرځوي چې یا الله یو وخت کې زما اختیار نو ما دله چابي نه ورکړو دروازه مې ورته نه کولاوله او نن چې د ده مکمل اختیار دی زه کافر یم
ما وی چې ما سره به کیسه نو یوازې معافي نه ده هغه چابي ماله واپس راکړه نو هغه عثمان ابن طلحه په جړا شو او په جړا کې راغی نبی علیه السلام ته الله رسول ما مسلمان کا حضور پاک مبارک ورته کلمه د بیت الله خوا کې خو مسلمان شو او تاریخ لیکي چې ګور علیه نبی علیه السلام ولا کومه عجیبه خبره وکړه وی تر پشته پورې بس اولاد کې راچلېږي دې کې دې ته اشاره چې الله بس نسل نه ختموي نسل به نه ختمېږي تر قیامته پورې به نه نسلي او ښځو سره چابیاني سړو سره چابیاني دا اشاره شوه چې ستا نسل د سړو به تر قیامته پورې چلېږي او تر ننه پورې سعودي حکومت د بیت الله چابي هم د هغه عثمان ابن طلحه حجبي په میراث کې د هغه اولاد سره چلېږي لوی عزت والا اوسه پورې میلاو دی چا سره چې چابي وغواړي لوی عزت خاوند دی که نه که شاه عبدالله راځي او که بل بادشاه راځي او که بل راځي او دروازه کولاوي نو هغه سړی به راځي چابي هغه سره دروازه به کولاو کړي او بیا چې هغه میلمانه تي دروازه به بند کړي نو که حضور پاک مبارک غصه کړې وي هېڅ پیدا به نه رحم به بهترین شی دی غصه کوه خو په خپل اندازه د اندازې نه زیات نه خپلو بچو سره خپلې ښځې سره خپل ګاونډي سره خپل استاد شاګرد سره په اسکول کې بعضې استادان نه ماشومان وایي او ټکی یې کوم ماشوم چې ډېر وال خوري هغه پوخ شي کلک شي بیا د ول نه نه ورېږي ګورې دا قاعده ده کوم سړی چې دا ګندګي وي که نه حکومت یې نه نیسي او پولیس حوالات یې نه دي هغه یېرېږي دبه یې په ذهن وي کوئی پولیس پې نه نیسي حوالات ته مې بونه دي جیل ته مې بونه دي نه یېرېږي او چې دا کوم څلور پنځه ځله حوالات کې بند شي جیل ته منډه کوي هغه نه یېروځي او مړه څه خبره ده خو د پنځه شپږ ورځې جیل خرې دلته ډوډۍ استه نه هلته پیسې مې ته خو بوکړو که نه جیل نه یېرېږي نو کوم ماشوم چې زیات والی شي په سکول کې هغه کلک شي خلک زمونږ دا پښتانه وي هلکه وي دا څه شی دی وایي وایي به مټکور شو وایي وایي دا کیچ شو مټکور شو د هغه په والو سني هغه خو یو مال وال پرون مې 200 روپۍ نن د درې خورم څه چل به کړي کار اړو کوي نه او چې کوم د دباو لاندې وي که نه وال نه خوري د هغه په ذهن کې د هغه استاد هغه یره خامخا پرتې هغه ځان ساتي مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه او مجلس کې ولاړ تقریر کوي د مولانا اشرف علي د مزاج نه لږ تېز و نو یو سړي ورته چپ راولېږه او په خط کې ورته لیکلي وی ته کافر او حرامي ما نه پوهېږي لیکلی اوس څوک ملا صاحب تقریر کوي او څوک له خط کې راولېږي او دی چې ته کافر او ته حرامي څومره سخته خبره ده څومره به غوسه کېږي او څومره لوی سړی مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه دغه زمانې مجدد او مجدده دومره کتابونه یې لیکلي دي بې شمېره د ښځو دپاره د احصلاح دپاره جدا د سړو دپاره جدا د ماشومانو دپاره جدا او صاحب د ډېر لوی د زمانې پیر ډېر لوی لوی علما کرام او محدثین یې مریدان دي نو مولانا اشرف علي صاحب غوسه ونه کړه خلکو ته وایي ما ته چا یو چټ رالېږی په هغې کې لیکلي چې ته کافر یې نو تاسو ټول په دې ګواه شئ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله مسلمان یم الله مې ومنم او نبي علیه السلام د الله رسول منم او امنت بالله ورته وایي چې دا خو زما ایمان دی تاسو به ټول ما له اوس هم ګوهي کوئ د قیامت ورځ د الله په نسبت هم ګوهي کوئ نو دې کې د کفر څه خبره نه او که دې ما کې د کفر څه لیدي نو ما کې خو نشته کوي د هغې نه ما توبه ده اوس به چې دا څه وکړه او بل راته وایي چې سته حرمونه نو دا شکر دی چې په دې مجلس کې یو دوه کسان موجود ناست دي چې هغې زما د پلار او د مور په د نکاح په وخت کې ګواهي کړې ده موجودو هغه دوه کسان کولی چې زه درته ښولی شم چې دا پلانکې او پلانکې زما د پلار او د مور د نکاح په وخت کې موجودو نو زما د مور د پلار سره نکاح شوی دا رمونه نه یم خبره خلاصه شو تاریخ لیکي چې هغه سړی هغه خط لیکلی چاته پته نه وه وروسته بیا مولانا اشرف علي صاحب ته دی او معافي غوښتې ده د هغه په لاس یې بیعت کړی وی او د هغه په همیشه به وي بیا جړل او د هغه په مریدانو کې او د هغه د خانقاه یو لوی شخصیت رب العالمین بیا جوړ کړی نو که هغه ورته غوسه کړی چې دا سړی خو ما ته وښایه لږ انسان دی وښایي چې زه ورسره پیش شمه دا فایده به نه وه حاصله شوې حضرت یوسف علیه السلام سره رونو څونه ظلم وکړو د پلار نه جدا که د پلار او د مور نه معشوم بچې دا یو بیا بوته وادي کنعان کې چې کوم جور او شل کوي په صحرا کې په هغې کې وغورځو اوس کوي کې یو ماشوم چې غورځی دی جمدې کوم دی پاتې کېږي لیکن مفسرین لیکي چې د کوي د سر نه ورخطا کلته فرشتو کلک ونیوه او لاړل او سړي سر ټول رونه لاړل ځکه هغه بادشاه به پخوا به د خلکو کنټرول ورکو که نه نو د هر چا له به سړي سر شي ټول لاړل یوسف علیه السلام خو په تخت شاهي ناست دی په وهم و ګمان کې نه تېروي دا زمونږ غرور دی چې خو یو به ترور مړ شوی دی
کوي ته مو ورغو کوي کې کوم ځای جم دی پاتې کېږي څوک به راوباسي هغه به مړي دی په تخت شاهي ناست او تاج په سر دی او صاحب خسته جامې دی پولیس او فوج مخکې وروسته منډې وکړي دي سنګرل دی او خپل جلا فریاد وکړي صاحب موږ د ډېر لرې نه راغلي او د یعقوب علیه السلام زموږ د پلار نوم دی پیغمبر دی او په سترګو نابینا دی ړوند دی او صاحب د پیغمبر اولاد یو اوږي درک نشته مهرباني وکړه موږ له څه شی راکړه بې سورونه یې ټول راغلی یې که څه پاتې شته که څه پاتې د هغې سم در کوم چې رالله ډېر خوشحاله پلار ته یعقوب علیه السلام ته وی بابا ډېر ښه باچه و ډېر ښه باچه و موږ له بلا غنم راکړل او د دې کشر بنیامین روري صاحب راله راکړه خو بابا راته وی چې دې به بل ځل راولی هسې نه دروغ هم راته نه ویلې په خطا هم رانه په غلطۍ رانه تاسو د بل چا په غلطۍ نه وړې ابه راولی چې هغه بوجۍ یې کوزې کړې نو یوسف علیه السلام نوکرانو ته ویلي وي چې کومې پیسې میسې وړه ورته واپس ورکړې او ته بندې کړې چې بوجۍ څنګه وسپړدلې نو هغه سامان هغه پیسې میسې هر څه ورته په بوجو کې بند کړي ای بابا وایي موږ د خدای نه څه غواړو وایي دومره نیک سړی چې هغه پیسې میسې موږ د واپس کړي دي چې هغه غله خلاصه شوه او بیا تلل وی بابا هغه بادشاه سره خو موږ واده کړی چې کشر ورور به راولو دا بنیامین به بوځو دا د یوسف علیه السلام سکر ورو دا نور د بلې مور نو دا دواړه سکر یو مور او یو پلار نو دی به بوځو وی نه بچو دې چېرته در کوم ولې بابا وی د ده نه مخکې د ده بل لور یوسف سره تاسو څونه ظلم کړی تاسو باندې بیا اعتبار وکړم د یوسف په حق کې مې په تاسو اعتبار کړی او ما له راوسته اوس دې بوځی په چلول ای بابا د قافلې والا ته پوه شو که موږ خو دروغ نه وایو او دغه مصر دی او موږ به خیر قسمونه قرآنونه یې ورته وخوړل چې که موږ لاړو موږ له غله نه راکوي دی ورسره زه یې بوځی الله بهتر پوهېږي نو والله المستعان على ما تصفون دی بوت چې څنګه بوته یوسف علیه السلام بنیامین دا خپل سکر ولیده خو دې هم پوه نه کړ ډېر زیات خوشحاله شو وی داسې به کوو چې دوه کسان به یو کوټه کې سم دی دوه کسان مخکې شي ویره مېلمستیا ورکړې ده د یعقوب علیه السلام پیغمبر بچي دي نوکرانو ته وایي چې یو کوټه کې دوه بل کې بنیامین یوازې پاتې دي یو لسرونه وکړه نو دی لږ غوندې سترګو کې اوښکې وګرځېدې وی بچې ورور ټولې جاړې یاره وایي زما یو ورور یوسف یې نوم و افسوس که هغه جمدې وي نن به زه هغه هم یو کوټه کې ملاستو وی فکر مه کوه ته خو د پیغمبر دی زه به تا سره یو ځای سملم چې دې څنګه سر ننوته بنیامین ته وی ورور مه خفه کېږه زه هغه یوسف یم قد من الله په ما ډېر لوی احسان غږ به نه کې دوی به نه پوهېږي زه یې دې پسې چل پاتې کوم خو ته به ځان نه پوهېږې خوشحاله شو سهار وختي نوکرانو ته وی دا څه وکړې چې دا په کوم جام باندې د سرو زرو جامو په دې تاسو غله ورکوئ دا د دې بنیامین په دې بوجۍ کې بند کړئ پټ غوندې چې دوی در باندې پوه نه شي چې غله ورکړه یو کس یو بوج نومونه یو لیکل دا پلانکي دا پلانکي دا بنیامین او قافله کله روانه شوه نو نوکرانو ته یې اواز ورته وکړې چې زموږ جام روک شوی دی هلکه بادشاه جام روک شوی دی او که چا دا جام راوړو نو هغه له به یو بار غله ورکو یو انډۍ به ورکو چې هغه نه کوو ای قافلې والا تاسو ته یم راشئ مونږ خو د پیغمبر اولاد یو مونږ څه غله خو نه یو وی نه راشئ مونږ سامانونه ټول لټو یوسف علیه السلام ورته تاسو پټ کړی دی وی نه مونږ غله خو نه یو مونږ خو د یعقوب علیه السلام پیغمبر اولاد یو وی ښه که د چا ګوډي کې راوخت څه سزا به وي څه سزا به وي وی زمونږ د یعقوب علیه السلام شریعت کې خو دا سزا ده چې هغه به د هغه بادشاه غلام که د چا ګوډي کې راوخته هغوی ته پته و چې مونږ نه دی پټ کړی ابا صاحب ستا غلامي تاله به درکړو دا د بادشاه قانون دا د یعقوب علیه السلام قانون وی خبره درسته ده ګورې هسې نه چې وی نه بس هم په دې فیصله ده وی ښه ولټوې نو له اول یې د بنیامین هغه نه لټو چې شکي پیدا نه شي د بل هغه یې لټو د بل یې لټو اخره کې دا ولټو جای کې جام راووته وی دا دې ګوره دې ورور هم پټ کړی دې خو یې پټ پې کړی دې به ځان سره پاتې کوم دې به زما هم راځي هغوی په ځان را کېښودې چې مونږ به پلار نه څه جواب ورکړو پلار خو مونږ ته ویلي چې یوسف هم روک کړو دا بل هم روکوی هغه له به څه جواب ورکوو وی نه فیصله هم کړې ده ما سره هم دا فیصله کړې ده هم دې به زه پاتې کوم مینتونه زاره شو خوند یې ونه کړ واپس راغل چې راغل پلار ته بابا وی ستا غږي خو غلا وکړه که نه بنیامین او په غلا کې بادشاهان سره ایثار کړ یعقوب علیه السلام ورته وی بیا هم را سره وکړه له اوله مې یو ځای
غیب کنو سمرانا بل غیب کو ای بابا دروغ نه قافله ونه تاسو ان تاسو کوم دروغ خبره خو حقیقت قافله ولا مو چې بادشاہ سره دی چې سموده تیر شو غلط بیا خلاص شو راتلا ته بچي لاشه تاسو مهرباني وکړئ دا خبر والے دا مرورم چې څه بچي دې څنګه لاله او مخامخ شوې چې موږ راغلیو او زمين د غپلار جاري او دومره جاري چې وبيدت عيناه وهو کظیم چې د جړه د وجه سترګې لندې شوې رحم وکړ په موږ د موږ په پلار او دا زویره لږه ډیره دارو چې ولا بوزو یوسف علیه السلام ورته خپل بادشاہانو باغ نقاب چولو هغه تلریک اتاجي وتلریک وی تاسو ته پته ده چې تاسو د یوسف سره څه کړی دي یادم دي چې څنګه کړی دي بس یې وتاو قتل انک لانت یوسف ته یوسف یې وای کنه څه قبل لورو څه چل به سره کړی کله یوسف علیہ السلام په ځای بل رور و دومره سختې په درونو لاسه تیرې وي نو کم از کم سورې جیل خو به ور کړو کنه تاسو د لاسه تاسو پیټه وګورئ تاسو خو د وجرم په خپل ګمان کې او بیا مرانه جامع وسته او زما په پلار مې سختې تیرې په پیغمبر پلار او تاسو لاسه زب تاسو روپلم او پلار پستر ګلون تاسو د پردم چرته او دې بادشاہ دی هغه تعالی نه نوکران دي لیکن یوسف علیہ السلام ورته دی ته ښا تا یوسف وی او پیمون معافی غوارو بس یوسف علیہ السلام ورته وی او ته دا نه وی چې ښا پمام ظلم کړی پمام ایسه وته نه وی خیر دی ایس پروا نشته ایس فکر نشته او دی وته وی دارونه وی تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين اے یوسف تعالی الله په موږ ډېر بهتري دا کړی بس موږ غلطي شوې ده او تاسو وی لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم زيرونو خدای مباخا اسم علامت یا در باندې نشته اس قسم غصه نکړه جګړه نکړه ویځه پلار مراوله او دما دا کمیسیو ته دما پلار په مخ ور واچوي سترګې به جوړ شي ویجر روان شنو یعقوب علیہ السلام خپل کور خاوندانو ته وی انی لاجد ريح یوسف لولا ان تفندون وی په ما خو نن د یوسف خوشبونی لګي داغه خوشبونی را باندې لګي وی تالله انک لفی ضلالک القدیم ما غزړې خبره کوي کنه یوسف کوم دی خو په خوا به خوري شي بلا شلګونه کلمه تیر شي دي وی نه کنه او چې څنګه کمیس راو د یعقوب علیہ السلام پر مخ ورواچو فرتد بصیره جوړ شو ما درته نه وی دې چې مصر ته لاړل زمارونو خبره مې دې پورې کوله چې د یوسف علیہ السلام خپل ورونو ته څونه ظلم جاته ہے قسمه غوسه وسنن پلار راولې راو څوک نه معاف کوي که معافي ته غواړي قسم دې کې څوک معاف کوي نو ما خبره د غوسه پورې کوله چې غوسه د الله نعمت دی خو چې په ځای استعماله بے ځای نه ګوري د حد نه زیات نه بے ځای نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی وی غوسه ایمان داسې خرابوي لکه چې شاتو کې سرکه واچي وغه شات تراخه کی یو دویم حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم سړي د الله د رضا لپاره په دنیا کې غوسه قابو کړه غوسه پراله او د قابو کړه د قیامت پر ورځ بردن الله راضي وي او بل حدیث پاک کې راځي چې کوم سړي له غوسه رااله او دغه غوسه قابو کړه په دنیا کې الله به د پزړه کې امن او ایمان واچي څومره بهترین شی یا عائشه صدیقه رضی الله عنها بکله غوسه شو کور کې غوسه راځي کنه نبی رسول الله مبارک بوله دا وخت دغه سینې و او په دې ګوتو به الله سمجه لا به له غوږ مګه عائشه په غوسه کې قلاره شو هغه به الله رسول غوسه به ختم شو څومره عجیب خپل پیغمبر موږ داغه دعوه کوو چې موږ داغه امتیان یو زموږ پیغمبر دی او د الله نه سوال کوو چې خدای داغه په نفس قدم روان کړي ستنه نو حدیث پاک کې راځي حضور پاک مبارک فرمایي چې پهلوان هغه سړی نه چې پردونه کوي پهلوان هغه سړی چې د غوسه راکې دی په قابو باندې دا پهلوان دی او د قیامت پر ورځ به الله راځي حضرت جعفر صادق رضی الله عنه یو ډېر لوی سړی تېر شوی دی رحم نصیر کړ امام جعفر صادق ورته
ډېر نفیس او ډېر خشته ژوند به تېرو، جامه پاکه، وجود پاک، خطو خورو نه ځان پاک ساتل. یو وینځ ورته یو ځل اوبه اچولې، چې اوبه اچولې نو هغه د وینځ نه هغه لوټه پرېوته وه، د جامې هم د خطو شوې او دارې هم ورته وشوې، بله غوسه ورله. نو هغه وینځه قرآن شریف کې الله د صبر کوونکو خلکو صفت کوي، نو هغه وینځه ورته دغه آیات وایي چې والعافین عن الناس، چې الله خو د عفو کوونکو صفت کوي که نه، الله د عفو کوونکو صفت کوي. نو دې ورته وایي وینځې ته وایي زما معاف کړې. نه وایي والکاظمین الغیظ، وایي الله خو د هغې خلکو صفت کوي چې په غوسه قابو موني که نه. نو دې ورته وایي ما خپله غوسه باندې قابو مونتی سم درته نه ویم. اوین د ورته پسې دویم ټکي وایي چې والعافین عن الناس، الله خو د هغې نه پس د بل چا صفت کوي چې څوک چاته عفو وکړي، وایي ښه معاف مې هم کړې. ناوین والله یحب المحسنین، وی الله خو ورپسې وایي چې څوک احسان کوي نو هغه سره الله مینه کوي، وی ښځه تا سره احسان کوم ځه زاده مې کړې په مخه دې ښه، غوسه مې بنده کړه، معاف مې کړی، زاده مې کړې. وبکې داسې څوک جرګه وله لاړه شي کور ته جرګه او معافي درنه غواړم او بیا هم نه معاف کوي، مشران ورله بوځي ما معاف کوي بیا دې هم نه معاف کوم. زما ورونو خبره مې د غوسې پورې کوله چې غوسه د الله یو نعمت دی چې په انسان کې وي، د دې غوسې په وجې به ستا عزت محفوظ وي، د دې غوسې په وجې به ستا د ښځې عزت محفوظ وي، ستا مال به محفوظ وي، ته به محفوظ وي، ستا دین به محفوظ وي، ستا ایمان به محفوظ وي، ستا مسلماني به محفوظ وي. که غوسه وي نو خلک به درنه مال وړي، په مسلمانۍ به حمله کوي، په خدای به حمله کوي، په پیغمبر به بد وایي، په جومات به حمله کوي، تا نه به عزت به اخلي. چې غوسه نه کوي خو بیا بېغیرته شو ظالم. خو دومره غوسه چې د خپل اندازې مطابق زیاته نه، او چې وستې کېږي نو مه کوه غوسه، چې د حد نه زیات هر شی شو نو هغه د انسان دپاره نقصان نه وي. نو که غوسه د حد نه زیاته شي د یو لوی نقصان بل نشته. د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د تره قاتل د حضرت حمزه وحشي راغی حضور پاک مبارک له څومره ظلم یې کړی، د حضور پاک مبارک ترې وجلې دی او بیا صاحب سینې وله شلولې ده او بیا ترې زړه راستې په هغه زړې چکونه لګولي دي او بیا ترې اینه راستې اینه باندې چکونه لګولي دي او پوز او غوږونه یې پرې کړي دي، هغه امیر کړي په غاړه کې به هندۍ اچولې او ګډېده به هغه هنده راله او د نبي علیه السلام نه معافي وغواړئ، معافي غوسه یې هم ورته ونه کړه. هغه وحشي راغی نبي علیه السلام چې ولیده وی ته وحشي وی حمزه تا وجلی دی نو غږ یې ونه وي چې او ما وجلی دی، وی صاحب چې الله ته څه منظوره ونه ښه بس هېڅ غوسه یې ورته ونه کړه، هېڅ یې ورته ونه وي، دونه یې ورته ووایي چې وحشي تا ته ګورم نو ما ته هغه خپل تره هغه پرې کړې مخ یادېږي. بس یو مهرباني وکړه چې ته جهاد لږه چې ما نه یو پوټی تا ته نه ګورم چې ما ته تره نه یادېږي، باقي خبر خلاص. هغه یې صاحب د الله رسول ایمان خو قبول دي که نه یا او ځل جهاد. مسلمة الکذاب غوندې لوی کافر چې دی نو هغه مردار کړ. مسلمة الکذاب د پیغمبرۍ دعوی کړې وه، دا لوی دشمني د پیغمبر. نو وحشي به وروسته وی چې کافر هم یو غټ مسلمان مې وجلی دی چې نبي علیه السلام تره دی، او چې کله مسلمان شو نو لوی کافر مې وجلی دی چې هغه مسلمة الکذاب دی. نو غصه نه کول ګوره حدیث قرآن شریف کې الله فرمایي چې د خاوند او د ښځې روان راشي، چې خاوند او د ښځې روان راشي نو څه چل وکړه؟ دا قرآن شریف کې لاول خو چې ځای ورته جدا کړه، کوټه ورسره بدله، کوټه جدا هم ټول عمر نه لږ یو موقع له که داسې وي ویې وهه. خو حدیث کې راځي ضربا غیر مبرح، سخت وهل نه معمولي د علاج دی، طلاق علاج نه دی. ګوره خلک په غوسه کې ریکانې به وغورځوي یا وروسته راشي او طلاق به ورسره ووایي یاره جینو ډېر سخت غوسه ومنو، دا خیال دی چې په غوسه کې طلاق نه واقع کېږي، ډېر سخت غوسه ومنو. نو موږ وایو چې خاوند او ښځه یو بل ته خاندي خوشحالېږي خو طلاق څوک نه ورکوي، خو غوسه کې ورکوي. زمارونو غصې نه ځان ساتئ، د غصې انجام خرابي. ټوپک تماچه راوړي سړی به مړ کړي نو تا خو لږه غوسه وکړه وروسته به څه کوې؟ یو چیز زما عزت ته نقصان وکړه نه چې ما ته ډز نه کوو. ښه نو اوس چې پولیس والا راځي ستا په کور کې ګرځي د عزت په چا لاس درونو په بکسونو کې د ښځې او د لوی جامې راوباسي د عزت په چا لاس او چې کړی تر اوس باندې واچوي په تاڼه کې د بیا ته په حوالات کې بند کړي د عزت ته شو. اب پوټي عزت باندې سوچ کړو د حضور پاک په وینا باندې عمل کړو چې غوسه باندې قابو نه الله به تعالی کې امن ایمان واچوي.